بسم الله الرحمن الرحيم. الحج اشهر معلومات. د حج میاشتې معلومې دي چې دوه میاشتې او لس ورځې دي، شوال، ذی القعده ده او ذی الحجې لس ورځې دي. فمن فردا پس چا چې لازم کړو فیهن په دې میاشتو کې، مطلب د لزوم نه دا دی چې چا احرام وتړلو الحج د حج فلا رفسا نو نه دي کوي جما ولا فسوق او نه فسق ګناهونه، ولا جدال او نه جګړه فی الحج په حج کې، یا د ملګرو سره یا د خپلو خادمانو سره. وما تفعلوا او څه چې تاسو کوئ من خیر د نیکینا یعلمه الله نو پوهه دی په هغې باندې الله تعالی. وتزودوا او توخه واخلئ د سفر د ځان سره، فإن خیر الزاد التقوا بشکه بهتره توخه تقوا ده، پرهیزګاري ده، د ګناهونو نه ساتنه ده. یا التقوا معنی ده د سوال نه ځان بچ کول دي. اتقوني او یریږئ زمانه یا اولی الالباب ای خاوندانو د عقل. لیس علیکم جناح نشته په تاسو باندې ای مؤمنانو څه ګناه ان تبتغوا چې لټوئ تاسو فضلا من ربکم فضل د رب خپل. مطلب دا دی د دې چې تاسو د حج په ایامو کې خپل د حلالو روزګار او د خپل حلالو رزق لټونه کولی شئ. فاذا افدتم پس هر کله چې واپس شئ تاسو روان شئ من عرفات د عرفات نه، فاذکروا الله نو یاد کړئ الله عند المشعر الحرام په خوا د مشعر حرام کې چې مراد د هغې نه مزدلفه ده. واذکروه او یاد کړئ الله کما هداکم لکه څنګه چې ښودنه کړې ده هغه تاسو ته. وان کنتم او یقینا وی تاسو من قبله مخکې د دې ښودنې نه، کله چې تاسو ته دا ښودنه نه وه شوې د دې نه مخکې، لمن الضالین خامخا د ناخبرونه. ثم افیدو بیا واپس شئ من حیث افاد الناس د کوم ځای نه چې واپس کیږي عام خلک. واستغفروا الله او بخنه وغواړئ د الله نه، ان الله بشک الله رب العالمین غفور ډیر بخونکی دی، رحیم ډیر مهربان دی.